د افغانستانه غله شوي او لرغوني توکي به بیرته راوړل شي. ګرانو مینوالو السلام علیکم. خپل وطن ګل وطن چینل ته ښه راغلاست. دغه ورځپاڼه وایي چې دغه توکي چې د افغانستان د سره کوتل معید مجسمه ده 30 کاله مخکې له افغانستانه غله شوې ده او په برېټانیا کې تر پیژندګلوۍ وروسته ټاکل شوي افغانستان ته راولېږدول شي. دغه مجسمه په 1950 زیږدیز کال کې د بغلان په سره کوتل لرغونې سیمه کې کشف شوې وه، خو د کورنیو جګړو په ترڅ کې له هېواده غلا او بهر ته کچک شوې وه. دا په داسې حال کې ده چې هېواد کې د کورنیو جګړو په ترڅ کې ډېر شمېر لرغوني توکي غلا او بهر ته قاچاق شول، خو یو شمېر یې په وروستیو کلونو کې بیرته هېواد ته راوړل شول او د هېواد ملي موزیم ته وسپارل شول. تیر کال هم یو لرغونی لوښی چې له افغانستانه برېټانیا ته قاچاق شوی و هېواد ته راوګرځول شو. هغه مهال د برېټانیا سیندي ټیلیګراف راپور ورکړی و چې د دغو د سپینو زرو لوښی کابو 4000 کلن لرغونتوب لري. دا لوښی د لومړي ځل لپاره برېټانیا کې نندارې ته وړاندې شو. د برېټانیا پولیسو دغه لوښی 3 کاله مخکې د لندن هوایي ډګر ته نږدې موندلی و، خو د قاچاق په تړاو یې څوک نه و نیول شوي.